हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर क्या मेरी बात मलिक अदनान से हो रही है? जी आप कौन? सर मैं आपके बैंक से रिलेशनशिप ऑफिसर आमना इलियास बात कर रही हूँ और सिस्टम अपग्रेड करने के लिए आपके बैंक अकाउंट के वेरिफिकेशन के लिए कॉल कर रही हूँ। क्या आपके अकाउंट नंबर के आखिरी चार डिजिट 6009 है? जी जी यही नंबर है। सर क्या आपका शनाख्ती कार्ड नंबर 6012345839863 है? हाँ आईडी कार्ड नंबर भी यही है। बहुत शुक्रिया सर, हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक आपका एक अकाउंट बुनेर बैंक में भी है, क्या ये मालूमात दुरुस्त है सर? जी दुरुस्त है, लेकिन ये सब मालूमात आपके पास कैसे हैं? आजकल बहुत से फेक अकाउंट ऑपरेट हो रहे हैं जिसकी वजह से हुकूमत पाकिस्तान की हदायत और फराहम करदा मालूमात पर सब लोगों के अकाउंट की वेरिफिकेशन हो रही है। जो अकाउंट वेरीफाइड नहीं होंगे वो सब ब्लॉक कर दिए जाएंगे और उनमें मौजूद फंड्स हुकूमत पाकिस्तान के पास जब्त हो जाएंगे। हाँ अच्छा अच्छा, तो मुझे कैसे वेरिफिकेशन करवानी होगी अपने अकाउंट की? सर परेशानी की कोई बात नहीं है, इस मसले का हल निकालने के लिए आपके फोन पर 4 डिजिट्स का OTP मौसूल हुआ है, वो मुझे बताइए ताकि मैं आपके अकाउंट को अपडेट कर सकूँ। वर्गवर का कट का दियो गुरेस्ता लग देर मालूमात रुका के लिए और ताला तसल्ली दर की पेतिमात के लिए अखली गुरे दी ची कमशिस तगले या वाला वर्ण के गुर दाखो बता सुख दजान सरकारी अफसर जुड़ी सुख बता से जुड़ी दास चत कम किस्म मसलम राशि को अगद सीमी को अगद तानी पैसा भी को दबे की नदे हर शीज दपार जुदा खपल दफ्तरी और निजदे इब्रान तजा उदासी पकाल बने चाल डायरेक्ट मालूम वर्ण के केंद्र ताला हर किस्म माली नुकसान दर कौलेशी लिहाजा दास काल चेत राशि डायरी के कट कौ الک سس رپ اکاؤنٹ کی پیسے اشتہ یار چتا لیگل غوڑی او اشتہ را سر چا دلے دے دا ہو دیو نشنا نمبر نہ تے میسج راے او وچ الیا نوں می دے ہسپتال کیما او 1500 روپے تے میڈر سخت ضرورت تے نسبے تا تے خیر دیو واپس کر جنے می نے نشتے خوشات او تے حاجی کریم بخش ناستے او 65 کے دے راسن الک سس چل کے مڑا 1500 روپے غوڑی دے گم پی زمنگ کور رانی کی سڑیا کی دیش سلین میں کو پکی چرتا جوڑ شی کنا یارا ہاں او زیات شوی در باندے نو مال تے را کا ما کو دے سملا ز پات شی کنا اقنوا بوتر تواجدي تيوليغا بسم الله الرحمن الرحيم ملګری سن چتا شپته د پدې کمل چې دا جګړه سٹارټ ټانو دا غي د چاندې په سلسله کې راوتی نو چې مونږ او تاسو د سیده باقي ټول خلک پدې کې چاندور کې کنه نو دا ډېره غوره خبره او دا چې کم غټ خلک ته واګداران دي نو غي کوم مزمت وکړي نو ما او تاسو غي ته نو شو رسیدلې چې غي یو مزمت وکړي دا غي سره ته 5 میزایل ورتا وي شي نو هغه دا واستې نو دا غیم خکار دې چې مزمت وکړي موږ یې اپریشیټ کوو خو موږ او تاسو چې کم سي کم زموږ د وښ مطابق دا چاند وکړو کنه دا به ډیره غوره خبره بالکل تابعدار ولې نه زموږ د وښ سونه کیږي دا غینه بل موږ سیوا درکو خو زما یو خبره واره دا تاسو ډیر زبردست کار کوي دا چې دا ټول علم پدې کې پیسې ورکین دا ډیره خبره ده لکه د پاکستان 25 کروڑ عوام دي پدې کې دا 2 کروڑ عوام نه دي 50 روپۍ ورکین د نه پیر 2 روپۍ جوړیږي بیا زمو ستاسو په شان سړی چې لکه خو پکې 500 زرم ورکول شي دا نورخه خبره ده او بل خبره ساس بتندوی دانی دي چې دا پیسې به تاسو اغي ته ورسوي کنه س بندارا دا به وکړي لکه د سید خان د کارو کې پیسې راغونډ کې بیا په چکر لاړ شي او کې دي چې دې پیر له بدی نو پیسې راغونډ کې په انټرنیشنل سره په ټور ولګوي دا 1000 ګونه بس تاسو په سری پدې کیسه کې مونږ نه یو پوه کنه چې لکه دا تاسو چرته وړای نو مونږ خو د لپاره نیت درکو باقي زمواري ګونه تاسو دې تاسو چرته وړای او درې ما خبره کمه پیسې چې راغونډ شي 100% نو پای کې خیر د تاسو اخراجاتي ساخوا دی خو نو 95% آی ته خامخا راسوي دا څنګه چې پیسې 100% کې تاسو 20% غی ته ورسوي دا نور ځان لوالي نو دا به تاسو ډیر زیاتې کوي برای مهرباني دغه پراټ پکې چرته ونه کوي ملګری تا چې کمه خبرې وکړې خو منه مټیک ته مونږ الله رضا ده پر راوتی او دا ملګری چې مې دین د انجینر دی او ما پولیټیکل ساينس کړی دی ا مرګری ستا خبره صحیح ده زه دغه نه ومه خو څو کسانو پکې پرادیکل ساينس کړی کنه ا ورې مونږ پاګه ګروپ کې نه یو ها ها هغه مرګر د خپل وس مناسب سو کوي ماشاءالله ماشاءالله تاسو پکې هر یو کس 500 روپۍ ورکړي الله دې قبول منظور کړي ان شاء الله دا در سره زو وعده کوم 100% پیسې ان شاء الله به تر سره راځي الګه کامرانیا ابل ورځ مروغه کوله نو یو کس را لپی پر راکو می پدی باندې ساين وکاو غوته ولګوانو چې ما ساين او غوته ولګول ما سټېټمنټ نو کتلې نو رستره ته یار ډیر زیاتې مسلې جوړې نه کنا ګوره ته چې چرتم سپېج درکې او تاسو چې یار پدی باندې ساين وکا غوته ولګوا نو ته باقاعده د هغه سټېټمنټ یا ډیکلریشن ریډ کوه چې پدی کې زمانه سوالي زولې دا وکما دا غینه پس په بیا ساين او غوته لګوا یا تا ته د سی سپا اپ کې راشي یا د جایداد مسلو کې یا نور سرکاري ځینو کې ارزې کې چی دا غیره کول ضروری ولکه ته به احتیاطي هغه په غور سر پړاوي
ته ولی ولی دې پتندې دولس بچی دا کاوه والا کنه مړه یار یو شی مې خواته نه کیږي یار ګوټ مې نه تیریږي نو ډېر سخت خپه یم ولی څه وجه ده مړه یار خبرې دلته یو ایپ و سپرام ټریډنګ ایپ یاره په هغې کې مې انویسټمنټ وکړو په اوله کې به ته ډېرې ښې پیسې راتلې یار اوس څلورمه ورځ دا شی بلاک شوی پیج لوټ کیږي نه زما به کې $4,000 و یاره ښه نو تا ته چا وی چې په دې سیپونو کې پیسې جمع کوو چې ستا پرې ٹرسٹ نه وي د الله بنی آدمه دا خو هم ستا دا پیسې دي خو تا له ته یو دوه درې میاشتې درکړي لکه مثال 10,00,000 روپۍ تا انویسټ کړي دوه درې میاشتې دې دوه دوه نیم لکه روپۍ درکړي جو تم خوشحالېږې ملګرو ته وا چې راشئ ملګرو مزې دي او جو بیا د باندې ناسا په هینډ بریک را اوچت کړي نو اوس پسې چل کوئ د چا نه اخلي د چا نه تپوس کوئ دا خو آنلاین پیسې ګټل نه دي آنلاین ډاکې دي ته اوس ولې خپوې اوس یو کار کیږي مکمل بار سه نارمل شه بالکل برابر بشي نو مړه څنګه اوس په داسې قصه وکړي چې د دې قهوې نه یو ګوټ وکړي هر څه به دې برابر شي نارمل شي په دېره دې خرار غړېدلي دي روان وخت له خیال کوو چې بیا دې په دېره خ روان ارغړي تلونکې چپې یېرې راتلونکې چپې شماره هنرا دا نور واخه په وای د پاسه واچو سړی دا ګیدړه دا نور واخه په د پاسه واچو हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम सर मैं सबरा बात कर रहा हूँ कौन बनेगा करोड़पति डिपार्टमेंट से ऑल कंट्री ऑल सिम कार्ड्स पर व्हाट्सएप लॉटरी करवाया गया था जिसमें आपका भी नंबर सेलेक्ट हुआ है आपके इस व्हाट्सएप नंबर पर 25 लाख की लॉटरी लगी हुई है आपको और आपके फैमिली को बहुत बहुत मुबारक हो जी जी तो इस इनाम को हासिल करने के लिए मैं क्या करता है इसकी डिटेल्स हासिल करने के लिए आपके व्हाट्सएप नंबर पर लॉटरी का टिकट सेंड कर दिया है और उसके ऊपर एक लॉटरी नंबर लिखा हुआ है और नीचे बैंक मैनेजर का व्हाट्सएप नंबर लिखा हुआ है और उन्हें ऑनलाइन व्हाट्सएप से वॉइस कॉल कीजिए वो आपको मजीद मालूमात फराहम कर देंगे सबर करो ना मेरी बात सुनो इसी सभी पैसों में ना मुझे सिर्फ एक सुपर कार्ड करो और बाकी जितना पैसा रह गया है ना वो आपको और आपके फैमिली को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो आई कट्टे को زندقه دیوس ما ته چل خی داودا یا مات مین امات نشته پینزر په هم څوک نه درګي په شوی ورشه صبر نه تاسو وکړو یاره رورې چارې ته روپیه را لګلې 110000 روپیه دي چې هغه دې را لګټ نو ها راکړه په ها کار نه کال سرشت رورې او جی راکړه ګوته راته ولګوه ورورې ښه وشو هر ورې ورورې خفه کېږه مه یو تپوس ته نه کومه زه م نور کله دا پیسې رالمه نو په دې کې خو نه زما نه ګوته لګولې ده او نه یې رنډه کاټ نه کله اغستې دی ورورې خفه کېږه مه چې د 100,000 روپو نه سیوا شي نو بیا ته مونږ ګوته خامخا لګوو ها ورورې چې مسله شوه نو ته خو تیم ګوته لګیم چې د کاټ نه کله لې د کاټ نه کله تلې جو پوره ده کنه ورورې صحیح ده زه دا ګوته پوره ده د کار دانه کلتې واپس واخله ورورې ته خفه کېږه مه ستا خبره صحیح ده چې بعضې مځای کې ګوتې لګول ته هم ضرورت وي کارډ نقل ورکول ته هم ضرورت وي نور ډاکومنټس هم پکار دي او بعضې مځای داسې چې باید دوره ویریفیکیشن ته ضرورت نه وي که نه نو سړی وویرېږي چې یاره ته زما دا انفارمیشن د څه دپاره یوز کوې که نه ځکه دې ګوتې نه خو چې کم دی نو سړی په تېره خرار غړي نو برای مهربانی مونږ پوه کوئ لکه تاسو د مونږ د کوته د څه لپاره لګوي او هو ته چې چا لري نه سي نقل ورکای دا غي باندې خه باقاعده لیکه چې د مقصد د پاره زه ورکو ملکه پر بینک پر یونیورسيټي فیس دا سه خپل اختیار هر سړي له خپل په کار دی ته صحیح خبره کوي څنګه چې ته ریږي په خپل ډاکومنټس او خپل ډیټا باندې غلا دغه شانتي مونږ هم یری بوجي چې تاسو ګرانه په پراټ پیسې و نه کاږي نو دا غي د پاره چې کم دی مونږ د ارزي دا شي زولګو چې سینه چې سبا له شی پراډي په پراډي پیسې وړي چې زمو سره ټوله ډیټا دلته پراته دی چې دا کم سوي وړي په کم ټی وی وړي نو خپانه شي ها تاسو دې سم مسله ده ګورې دې سم مسله ده
چې زما دا موبایل دی نو په دې کې واټس اپ چې کم دی نو بند شوی دی پرونه راسي او کار نه کیو ته په دې شیزونو پوهیږې که نه ما چې ده وګوره چې څه مسله دی یار په دې خو زما ټول کار روان دی روژ دا خو بل موبایل کې لاګین دی ستا سره دویم موبایل شته چې دا تا پای کې لاګین کړی وي نه رورې زما سره خو بل موبایل نشته دغه یو موبایل دی او په دې کې مې دغه کړی وه او اوس نه کوي کارو دا خو یاره په بل موبایل کې لاګین دی او سیکیورټي ده پیا پاسورډ دي پې خو دا راته ووایه چې تا پرون هر څه په دې واټس اپ کې سیسی چل کړی دی ها ماته را یاد شو دا خو پرون یو کس و هغه ماته کال کړی وی په دې واټس اپ کې دسه مسله ده وی تا ته به یو شپږ انسې کوډ در شي و ټیپي کوڅه شی یادو وي هغه به ته ماته راولیږي وی زه دله دا لانجه سیټ کوم جمعه زه خو په دې واټس اپ کې هسې هم شل شل نمبرې ډایل کړم جو ته په کې دا څلور کوډونه واله که نه شپږو ها دا کوډ چې تا هغه ته ولیږو نو پھر اس کے بعد واٹس ایپ جاری رہا یا ختم ہو گیا نہیں نہیں واٹس ایپ کدھر جاری رہا واٹس ایپ تو اڑ گیا